د همالیا غرونه بېسارې ښکلا لرونکي خو ډېر سخت او ظالمانه ځای دی. داسې ځای چې یوازې تر ټولو ځواکمن ژوندي موجودات پکې د بقا توان لري. جګې درې، تیز بادونه او د اکسیجن دوامداره کموالی په دې غرونو کې ژوند په نرمه وینا اسانه نه دی، خو دا یو نادر ښکار کوونکی ښکاري ژوی شته چې په بشپړه توګه له همدې شرایطو سره یې ځان عیار کړی دی. یو له تر ټولو تیزو، تر ټولو ستونزمن، د لیدلو ډېر ځیرک، ښکلی او نرم حرکته ښکار کوونکو څخه چې د همالیا په غرونو کې پټ ګرځي. راشئ د همالیا د غرونو پټ ښکار کوونکی وپېژنو. واورین پړانګ. واورین پړانګ د ځمکې پر مخ له تر ټولو غرني وحشي پیشوګانو څخه دی. د دې ژوي ځانګړي عادتونه او خوښي د دې سبب شوي چې ساینسپوهان یې په سختۍ مطالعه کړي، ځکه دا نادر حیوان په نه رسېدونکو غرنیو څنډو کې ژوند کوي او کله ناکله د ځنګل تر پولې پورې راښکته کېږي. واورین پړانګ بې ویرې د غرونو تر ټولو جګې څوکې ته خیژي او کولی شي له خپل وزن 3 چنده لوی ښکار تعقیب کړي. دوی همدارنګه کوچني ښکارونه لکه مارموټان، سویان او وحشي مرغان هم خوري. واورین پړانګ کولی شي په یوه شپه کې تر 25 میلو پورې واټن ووهي. د دوی لنډې مخکینۍ پښې او اوږدې د شا پښې دوی ډېر چابک کړي دي او تر 50 فوټه پورې ټوپ وهلی شي، چې دا د دوی د بدن له اوږدوالي 6 چنده زیات دی. همدې ځانګړنې هغوی د اوږده ټوپ اتلان ګرځولي دي. د چټکتیا، ځیرکتیا او ځانګړو نښو له امله دا په وچه کې له تر ټولو خطرناکو ښکار کوونکو څخه شمیرل کېږي. دوی ډېر ښه پټېږي او د بدن د خوځښت پر مهال بڼه بدلوي. د نورو پیشوګانو لکه پړانګ، چیتا او جاګوار په پرتله د واورین پړانګ پیژندل آن د ماهرانو لپاره هم ډېر ګران کار دی. واورین پړانګ د مرکزي او سویلي اسیا د غرنیو سیمو اصلي اوسیدونکی دی. سره له دې چې نوم یې واورین پړانګ دی، خو له پړانګ یا ټایګر سره یې نږدې خپلوي ده. اټکل کېږي چې واورین پړانګ او پړانګ شاوخوا 2.7 تر 3.1 میلیونه کاله وړاندې سره بیل شوي دي. واورین پړانګ د نورو لویو پیشوګانو په څیر غوریدا نشي کولی. د دوی اصلي غږ یو تیز چیغه وهونکی اواز دی چې دومره زورور دی چې د روان سیند له غږه هم پورته اورېدل کېږي. د دوی ډېرې لویې پښې لکه طبیعي واورین بوټان غوندې ښکارېږي او د واورې په منځ کې له ښویېدو یې ساتي. د دوی لنډه خو غټه پزه هوا تودوي مخکې له دې چې سږو ته ورسېږي، او ګرد او لنډ غوږونه یې د تودوخې ضایع کېدل کموي. د واورین پړانګ خړ سپین رنګ او تور ټکي ورته غوره پټوالی برابروي. د دوی وړۍ په شا او اړخونو کې تر 2 انچه او په نس کې تر 5 انچه پورې اوږدې وي. د دوی ډېره اوږده لکۍ چې د نورو لویو پیشوګانو په پرتله اوږده ده، د ټوپ وهلو پر مهال د توازن ساتلو کې مرسته کوي او کله چې پر بدن تاو شي تودوخه هم ساتي. د لکۍ اوږدوالی له 1.30 تر 1.40 انچه پورې رسیږي. د ژمي پر مهال د دوی وریښمینه او ګڼه وړۍ لا پسې غټېږي ترڅو بدن یې تود وساتي. واورین پړانګان د الپاین او سب الپاین سیمو اوسیدونکي دي او د سمندر له سطحې 9800 تر 14800 فوټو پورې لوړوالي کې ژوند کوي. د دوی د استوګنې سیمه له ختیځ افغانستانه نیولې تر همالیا، تبت، سویلي سیبریا، منګولیا او لویدیځ چین پورې غځېدلې ده. دوی جګې درې، ډبرینې څوکې او ژورې درې خوښوي ځکه دا سیمې ناهموارې او جګې وي. همدا لامل دی چې واورین پړانګان ډېرې پراخې سیمې ته اړتیا لري. نارینه واورین پړانګان تر 80 مربع میلو پورې ساحه غواړي چې د 3 منهټن ښارونو څخه هم لویه ده، او ښځینه تر 48 مربع میلو پورې سیمه نیسي. واورین پړانګان بشپړ غوښه خوړونکي دي او ډېر سخت ښکار کوونکي دي. د دوی خواړه بېلابېل دي خو تر ټولو خوښ ښکاري نیلي پسونه دي. د دوی ډېر قوي نظر او د بوی حس ورسره مرسته کوي چې ښکار پیدا کړي. واورین پړانګ تر ممکنه حده پټ ورنږدې کېږي، بیا په ناڅاپي توګه برید کوي. دا ژوی یوازې ژوند کوي او زیاتره د سهار له وخته تر سهاره پورې او بیا د مازدیګر او ماښام پر مهال فعاله وي. واورین پړانګان د ادرار او فاضله موادو له لارې خپلې لارې نښه کوي. دوی له 2 تر 3 کلنۍ جنسي بلوغ ته رسېږي او په طبیعت کې له 15 تر 18 کاله ژوند کوي، خو په قفس کې تر 25 کلونو پورې هم ژوند کولی شي.
د جفت کېدو موسم عموما 5 تر 8 ورځې دوام کوي. دوی د ژمي په وروستیو کې نسل زیاتوي. ښځینه عموما 2 تر 3 بچي زیږوي، که څه هم کله ناکله تر 7 پورې هم رسیږي. د حمل موده یې له 90 تر 100 ورځو ده او بچي د اپریل او جون ترمنځ زیږیږي. واورین پړانګ د طبیعت ساتنې نړیوال سازمان IUCN لخوا له خطر سره مخ په توګه ثبت شوی، ځکه چې اټکل کېږي په ټوله نړۍ کې یوازې 2110 تر 3386 پورې بالغ واورین پړانګان پاتې دي، او تمه ده چې دا شمیر تر 2040 پورې 10 سلنه نور هم کم شي. که واورین پړانګان وده وکړي نو له دوی سره به ګڼ نور ژوي او د نړۍ مهمې د خوږو اوبو زیرمې هم خوندي شي. دا زړه راښکونکی، ښکلی او پیاوړی ژوی لا هم د نړۍ له تر ټولو حیرانوونکو پیشوګانو څخه ګڼل کېږي.